بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ګرانو کتونکو. ما ته وایي پریشه خان. تاسو ګورئ په خیر پښتونخوا په هم پښتو ون باندې از یوزل نه صرف پریشه بلکې موږ پورا ټیم سهار وختي ګرانو کتونکو تاسو په خدمت کې حاضر یو او ظاهري خبره ده. اول به خبره کوم د موسم والا. اسلام آباد موسم چې کوم د ډېر بهترین ده. سهار راسه باران وریږي او باران هغه تیز باران نه ده، نارمل باران ده او ښه باران ده چې مطلب خلکو موډ هم ورسره خوشګوار سي او دې نه علاوه چې کوم ده د چرند پرند ځناور ټول ورسره خوشحال سي. هغه تیز او طوفاني چې کوم بارانونه ګرانو کتونکو هغه ټول لپاره بیا مشکلات سبب جوړیږي. خو دا چې کوم باران ده هلکې نری نری باران ده نو دې سره موږ موډ هم بهتره سي او ورسره موسم هم بهتره سي او ورسره چې کوم ده موږ چې کوم باران کمی محسوسو هغه هم ختم شي اور الحمدلله ډے بای ډے چې کوم د موسم لږ بهتري ته هم روان ده. بل ګرانو کتونکو پرون چې کوم دا پورا پاکستان چې هړتال و نو داتس وای خلکو ډېرې مشکلاتو سره مخ وه. ظاهري خبره د مام مخ وه بیکاز چکن شاپس او د غوښې شاپس ټول سره بند و، هر شی بند و. نو پرون زه خپل ځناورو لپاره پریشان وم چې یاره دا به څه چل کېږي، یاره دا کومه طریقه ده چې هر شی بند دي. نو خیر ما خو بس بسکټس شودې مودې دو سرکار وچلولی خو بیا هم لکه دا دې لاسه چې کوم پرون پورا پاکستان چې خلک ډېر زیات متاثر و. خو ګرانو کتونکو چې کومه دا درنه ده یا چې کوم دا ملازمین دا ډي چوک باندې ودرېدلي وو او دا چې کوم دا یو پروټیسټ کولی هغه چې کوم دې وخته ختم شوی ده. خو بیا هم یوټیلیټي سټورز کارپوریشن چې کوم ملازمین دي هغو دا ویلي دي چې کوم مطالبات نه ومنل نو بیا هم موږ دا درنه کولی شو. خو ګرانو کتونکو وفاقي وزیر مصدق ملک دا یقین دهاني ورکړې ده چې ملازمین به کله بېروزګارېږي نه نو هغه کې نورو چې کومې محکمو چې به هغو ته جابس ملاو شي. ته هم تحریک انصاف رهنما ځان قریشي دا سوال ورنه وکړی چې نوکریو باندې پابندۍ باوجود حکومت به دا څنګه کوي. لکه دوی اوس واده خو وکړه چې بهی موږ به نوکري ورکوو او ملازمین د هړتال ختم کی او چې کوم دا مطلب پروټیسټ وغیرہ چې کوم دا دھرنې مرنې کې دا ختم کی نو نوکري به ورکوو. نو بیا غزان قریشي ته سوال دا وکړ چې بهی نوکري بند کړي، نوکري به څنګه ورکوو. خیر دین علاوه چې کوم د مصدق ملک نه دا هم ورته وویله چې میټینګز چې کوم دي ملازمین تحفظ حوالې سره موږ بات چیت کوو، یعنی مذاکرات به کوو، ټیبل ټاک به کوو چې کوم تاسو دا دھرنې کوو یا دا چې شاپس وغیرہ بند کوو دا سلوشن نه ده. او هغې دا هم ورته ویله چې کرنا ہے جو کر لو کیونکہ بات جو بھی ہوگی ٹیبل پر ہی ہوتی ہے، بندہ بیٹھ کے ہی بات کرتا ہے، مذاکرات کیے جاتے ہیں. نو هغه چې کوم دا جواب دو وخت خلکو ته ورکړی ده. بل ګرانو کتونکو انټرنیټ سپیډ حوالې سره زه همیشه خبره کوم چې لایک سپیډ له لاسه ټول پاکستان چې کوم هغه خلک چې غریبان ای کامرس بزنس کوي یا ډیجیټل میډیا استعمال ډېر زیات کوي یا ډفرنټ چې کوم د آنلاین د دوی ول بزنس ته یا ډفرنټ ویب سایټ چلی هغه ټول چې کوم ډېر زیاته پریشان او خو دې باندې اوس پاکستان چې د انټرنیټ سوسروي چې کوم د دوی چې موږ اصل وجه چې کوم دغه معلومه کړه غدا میرین کیبل چې کوم د خرابی راغلی وه جس کی مرمت کہتے ہیں کہ اکتوبر تک وشی اور بزنس کمیونٹی اور آئی چنم دا آئی ایس پیز نے حکومت نگرانی کو سستروی کا سبب قرار دے دیا. تاہم حکومت نے سائبر سیکیورٹی گریڈ کی تصدیق کرتے ہوئے انٹرنیٹ کنٹرول کی خبروں کی تردید کر دی ہے اور انٹرنیٹ کی سستروی سے ملک کی معیشت کو بھاری نقصان کا خدشہ ہے جس سے سالانہ اربوں روپے کا نقصان بھی ہو سکتا ہے. سو دیٹس وائی دو چکم دا اس حکومت دے وقت چکم دا انٹرنیٹ سستی والا دا اولی ویلی وچے فائر وال دا اس وائی چکم میرین کیبل خراب شوی دا نو هغه مرمت کو بر دا به تر اکتوبر پورې دا ټیکیږي. نو ظاهري خبره ده که اوس موږ خبرو کو چې اوس لکه دې چې لا ټایم ده نو دې سره به چور نقصان کیږي نه صرف حکومت ته بلکې عوامو ته به ډېر زیات نقصان کیږي. خیر انډیا ګرانو کتونکو دعا کوو چې کوم دا ټوله مسلې دي الله دې ورو حل کړي. زه به اوس ورشم ملک زکي پله او زکي نه باقاعده خپل پروګرام آغاز کوو چې آیا نن زکي کومه ریسیپي جوړی راته او ورسره زکي طبیعت څنګه ده. نو السلام علیکم اینڈ گڈ مارننگ زکی. وعلیکم السلام بریشه زه خیم تاسو ماشه بریشه تاسو د بس څنګه د خی تاسو جی بالکل زه ټیک ټاک یم. زکی طبیعت خدا بهر کو زبردست موسم دن بالکل بریشه نن همیشه بریشه ماته دا ګلګي زکی موسم بدل شوی دی روزانه بارون با شپې باران سهار باران
ته پکې اخلي پخلي د خپل چینج پکې نه راځي کنه ته کو ټیپر پچې پخې نه خیر نن خو ټیپر نه نن سپیشلی ناصر پرمیشه ناصر پریشي فرمایش لپاره بل موږ سره کوم ګران کتن ټول موږ ډېر زیات فیډبیک راځي هم پښتون سوشل میډیا پیجز باندې دومره خسته فرمایش راځي کی نن سپیشل کوم پکوړې کا ډیفرنٹ سټایل کې جوړ کا نن جو مزدار پکوړې چلم تاسو لپاره تاسو خامخا د مزدار پکوړې لازمي ټرای وکړئ پریشا ماشاءالله تاسو همیشه ډېر خسته ښکاري کنه بس باندې نن دا خبر وکم کنه دا کوم میک اپ د چا کړی دا اول خدا ماته اچھا ویسے زکی غریب گیم ہمارے کھڑا وکړو کتن کو چې مانه مته بالکل دا خبره پته نه کې دا چا کم ډیزاینر کپڑے دي او دا کم کلر دا نو زکی بیا هم یو سوال په کړی چې نن دا میک اپ چا درته کړی دا وای زکی ته چې خپل خبره کوي ټول ټاکس ما باندې ولې کې خیر غاڼو کتن کو دا چې کم میک اپ دا موږ میک اپ آرټیست فوزیا غیره ته کړی دا او کپلو چې کم کلر دا کنه دا د سی گرین وای او باټل گرین ورته وای ټیک شو او دا چې کم برانډ دا کنه دا ما مور خپل ډیزاین کړی صحیح او دا سوالات ختم شو نو دا څه وګټه ولا ریسیپی راته وخه ها بالکل پریشه څنګه موسم بدلیږي زما کوشش کوم اخلي کوم تاسو لپاره کنه هغه ډېر د مزدار پکوړې تاسو خامخا کور کې ټرای کوئ ورته پریشه خبر کوم نن فرست اف اول د کوم مثالی استعماليږي هغه به زه انټروډیوس کوم دل پر موږ پکار دی 1 کیلو موږ بیسن پکار دی حسب ذائقہ مالګه پکار دا 250 ml موږ کوکنگ آئل دا پکار دے ہاف ٹی اسپون لا سر مرچ کے دا پکار دے ہاف ٹی اسپون لا کرکمن دا پکار دے 3 دانے مولا گول مرچ ثابت مرچ دا پکار دے 3 عدد شین مرچ کے دا پکار دے یو اسپیشلی یو چمچ چکن پاؤڈر دا پکار دے اور دے نیم سیر مولا مکس سبزی دا پکار دے مکس سبزیاں کے ٹماٹر اسپیشلی شین پیاز اور دے ڈریسنگ لپارا اسپیشل خبروں کم دھنیا چکندر پیاز اور گوبھی ددی دا گارنش لپاره دی او 1 کیلو مولا چکن دا پکار دی او پریشا همیشه تاسو کوشش کوئ کوم پخلی کوئ په میډیم فلیم باندې پخئ او بل پریشا نن څنګه موسم بدل شوی کنه ما ډېر زبردست مې لغونته خپل کوم ډیش زغه به چینج کوم لغونته نوې سټایل کې تاسو کو همیشه کور کې پکوړې کو جوړې کم طریقې باندې دا پکوړې جوړم کنه دا ډېر مزدار وي او ډېر کم ذائقہ او نور خسته تاسو کوشش کوئ کم طریقې باندې کم طریقې باندې څنګه پکوړې جوړم دغه بریس په پکوړې جوړې با تاسو نور خوند بر موسم نور دوباره بشي تاسو سره او دا په شپږ دا جوړي کی څنګه فرست اف ال موږ مکسچر به څنګه جوړو اول به موږ یو بول به والو کې بیسن والو به بیسن کې ټولې مصالې او شین پیاز او شین مرچ کې دا واړه چوب کو ورسره ټماټر اور اسپیشلی ټول به مکس بکو او دلا سپیشل خبر کوم پریږي کنه میډیم څخه دا لاس د مکسر به جوړ کو هغه بس دا 2 ټیبل سپون کوکینګ دا پکې به اډ کم هغه نه پس بیا با کم چکن دے اول به کوکینګ آئل والم با میډیم فلیم باندې آئل ګرم کم څنګه آئل ګرم شي هغه بس کم چکن دے کم کیما جوړ کړه دا ته کې واچم با او 10-15 منټ با میډیم فلیم باندې اورو سوته کوم با څنګه سوتی شي هغه بس کم سپیشل کم مکسر پکوړې جوړ کړه دے دا کې واچم با او 5-10 منټ بلا سره مکس کو با څنګه مکس شي هغه بس با د پیزا منټ په دم هغه بس با کوکینګ آئل والم با میډیم فلیم باندې آئل ګرم کم تاسو کوشش کوئ کله پر تاسو کو آئل پراپر ګرم نه کنا د کې پکوړې مو جوړې آئل تاسو یخ وي پکوړې کې واجب خون د هغه ذایقه ناراضي څنګه تاسو آئل ګرم شي پراپر ټمپریچر باندې هغه پس تاسو چمچ سره پکوړې وباسه با هغه پس څنګه تاسو کوشش کوئ میډیم فلیم باندې تاسو پکوړې جوړ کې څنګه ریډي شي هغه پس ډیفرنٹ سټایل کې گارنش کوم با هغه پس زوبا ډیش آؤٹ کوم با پریشي خجی وای ډیش آؤٹ کوم پریشي لکه ته ما څنګه ډیش آؤٹ کولای سیار زه خود دلته ناسته مې رسیبي خود الته خود دې چرتا سو ورته مې ګرام کتن ګدای بس ما ډیش آؤٹ کوي د مطلب دا چې ما دا پروګرام نه څنګه چې طریقې سره وباسي کنه تا زړه ارمان نه پوره نشي خیر دا که زوبانو ټول به یوځای او کنه بس ټول بدل درات خیر دی ګرام کتن کو پروګرام چې وخت شوی د وړې شات د میول دماغ خلم لګ د خپل کافیز کم تاسو لګ چای مې اوس کو ځان کو فرش کو بیا راځو ځکه چې موږ ملمانه هم تاسو انتظار کوي بل قسم مسلې مسائل یا تاسو موږ سره خبرې کترې کوونه غواړو یا سجیشن یا مشوره را کوونه غواړو تاسو هم لایو کال کولای شئ نمبر تاسو په سکرین باندې ښکاری لږ سات پس هغه نمبر چې کوم سکرین باندې چلیږي تاسو هغه باندې کال وکړئ موږ سره خبرې
کمنټري وکړو او که زکی پکوړې درته خوند درکړي یا څه بل را سره شیر کونه غواړو هم تاسو ډسکس کولی سو. نو فلحال اخر شانته بریک چېرته بل پله به صرف او صرف موږ سره اوسئ. جی ګرانو کتونکو زه بیا تاسو ته په خیر پښتونخوا چې بریشي هر کلی وایي. ګرانو کتونکو امید لرم چې تاسو به هم نن باران انجوای کوئ بیکاز نن چې کوم باران ده هغه باران چې کوم تیز یا موسلادھار باراني یا نقصان ورکونه والی خو نن ورو ورو باران لګیا ده. نو ماشومان به هم سکول ته چې ټایم ته ځي موسم به انجوای کوي بل تاسو به انجوای کوئ خو موږ انجوای کوو. اینی هاو ګرانو کتونکو ماسلو چې موږ سره ملمانه هم دې وخت موجود دي او ملمانو تګ راتګ او چای کھانا پینا لکه دس راته لګي چې کور مې ده او کور کې د ملمانه ځي او راځي. خیر ګرانو کتونکو نن چې کوم موږ ملمه دغه پېښور نه راغلی اسپیشلي زموږ پروګرام پر دام زه په دې باندې ډېره خوشحاله یم چې موږ یوت یا موږ چې کوم دي پښتانه دي هغه ډېر زیات افرټس کوي ډېرې منډې ترړې کوي او لګیا دي او خپل یو مقام جوړوي یو نام جوړوي خپل سټرګل کوي او بل ډېر واړه ایج کې لایک ډېر مطلب ینګ ایج کې ډېر ماشاءالله پازیټیو او میچور سوچ لري. ګرانو کتونکو رایټ نو ما سره د علي یوسف زئی هغوی پروفایل تاسو سره شیر کوونه غواړم چې لکه دو ډېر ینګ ایج نه لګیا دي سوشل اکټیویټیز کوي لکه د ښځو حقوق حوالې سره خبرې اترې کوي مسلې هایلایټ کوي. دې علاوه هغه ماشومان چې کوم غریبان دي هغو ته تعلیم چې کوم دي حاصل کولو لپاره ډېرې مسلې مسایل دي نو هغوی ته دو فری تعلیم هم ورکولو لپاره پوره کوشش کوي هغوی سره مرسته کوي ترو چې کوم د خپل فنډز یا ډونیشنز وغیرہ ترو هغه د لګیا دي نه لکه کتونکو دو ریډیو چې مطلب ریډیو پاکستان چې کار کوي ایز آر جی او دې علاوه چې کوم دي نور هم جابز وغیرہ کې لکه ډېر مصروفیات لري خپل ژوند کې. رایټ نو ګرانو کتونکو ما سره د علي یوسف زئی راځي چې هغو ته هر کلی وایو ستړي مسي ورته وایو. السلام علیکم علي څنګه تاسو؟ وعلیکم سلام ډېره زیاته مننه چې هم پښتون والا تاسو نیو ټیلنټ رامخکې کوئ او د خلکو ته دغه کوئ شو کوئ ډېره زیاته مننه ستاسو. تاسو هم جهان مې تاسو هم پېښور نه سپیشلي موږ پروګرام پر راغلي او چې کوم د خپل ژوند کې الریډي ډېرې منډې ترړې کو او موږ پر د فخر خبرې چې موږ پښتانه صرف خپل ځان پر نه دي لګیا نور پر هم لګیا دي افرټس کوي. اچھا دا راته ووایه چې علي د ژوند نورو پاره وخت کوونه دا د کله سوچ وکړی چې یاره زه نورو خلکو امداد وکړم نورو سره منډې ترړې وکړم؟ میډم زه ډېر زیات ماشوم وم زه پېښور کې یو احتجاج یو ماشومې سره ظلم شوی و نو زه په لار لږ روان وم نو هغلته یو بوډۍ ښځه ما ولیده نو هغې ماشوم باره کې موږ احتجاج وکړو تایر خاندلی او ټول چې ماشومې سره ظلم شوی یو فیمیل وه بوډۍ ښځه وه نو ما ته صرف دا خبره وکړه چې دا به د مالدارې کورنۍ دا جینۍ چې ځکه تاسو احتجاج کوئ. ما ورته ویل ابۍ ولې وایي زما مې یوه لور چا وجلې و خو د هغې تپوس ونه کړو نو د هغې نه ته ما شوق راوچت شو چې آیا د فیمیل سره ولې ظلمونه کېږي پهله خبره کور کې کار میل غلط وکړي بیا د فیمیل سره ولې ظلم وشي هغه نو بس په دې خبرې بیا تاسو سټارټ دغه خبرې باندې هغه جذبه راغله نو بس د هغې د وجې موږ دا اواز پورته کوو چې د ښځو سره کومه ظلمونه کېږي ماشومانو سره کومه ظلمونه کېږي د دې مجرم ته بیا سزا میلاویږي. ښه نو بیا اوس تاسو لګیا مطلب پېښور چې خپلې د اکټیویټیز ورسره انجام کوم ښه چې دا کومې تاسو ماشومانو خبره وکړه نو اوسه پورې هم لګیا دي ډے بای ډے چې کوم ماشومانو سره ظلم کېږي ذاتی کېږي او ورسره که زه وګورم نه صرف ماشومانو سره بزنس چې کله ومنځي یا سکول ته ځي غریبانې که ټیچر دي که نرسز دي هر چېرته جنکیو سره ډېرې زیاتیانې کېږي. تاسو دا راته ووایه چې تاسو مطلب څنګه اواز اوچتوئ تاسو خپل این جی او ده یا تھرو سوشل میډیا یا مو خپل یو پراپر ټیم جوړ کړی ده چې بھئی دا مسلې به حل کوو؟ جی بالکل میډم دغه یو شاعر هم وایي که نه وایي بېروره خور ته چې ما خور ویلي بېروره خور ته چې ما خور ویلي دنیا په دې ټکې غدار بولي ما. زمونږ یو ورکوټه شانتي فاونډیشن یو چینل دی زمونږ حق ټي وي انشاءالله تعالی په هغې کې موږ نور کوشش هم کوو چې دا ظلمونه بند شي د دې ښځو باندې د ماشومانو مطلب تاسو خپل یو چینل د یوټیوب ده یوټیوب هم شته فیسبوک باندې سوشل میډیا باندې صحیح په هغې تھرو تاسو دغه پرابلمز هایلایټ کوئ باندې موږ چلو صحیح. اچھا دا ماشومانو تعلیم حواله سره تاسو چې کوم دي ډېر افرټس کوئ؟ جی بالکل ماشومانو هغه تعلیم دی چې زیات فیمیل دي
هغه وایي چې موږ د پرایویټ ایجوکیشن وکړو پرایویټ سکول کې سرکاري کې نشي دا کولی نو موږ هغې له فری ایجوکیشن پرایویټ اداره کې ورکو ډپلوما په دغه باندې صحیح مطلب څنګه تاسو فری مطلب هغه پر سو ډونیشن جمع کوو سو فنډز جمع کوو څنګه ورکاو جی بالکل هغه فنډز موږ خپل نه جمع کوو کنه کوم غریب سټوډنټس یتیم سټوډنټس نو هغه فنډ بیا موږ هغه پیسې ورکوو خپل فرینډز جمع کوو تاسو جی خپل فرینډز ګروپ دی زما صحیح تاسو بیا هغه جمع کو بیا ماشومان چې کوم د منتلی فیسز وغیرہ ورکوو جی منتلی فیس ورکوم کدی نه علاوه تاسو ریډیو سره لګیا دی وخت جی بالکل هغه کیسه قسم پروګرامز کوو تاسو ریډیوز کې خو بس دغه عام پروګرام کو شاعري پکې زیات وایو ډرامې لیولز باندې کار کوم شاعري هم کوو تاسو شاعري بس لګا راځي اچھا تاسو فیوریټ شاعري کرا تاسو سناوي کو جی فیوریټ شعر دا دی چې بس دغه می کولې شو بس دا می احتجاج بس دغه می کولې شو بس دا می احتجاج جړل می او نقشه د پښتونخوا می ګرځوله واه ډیره دار ته و چې تاسو کوم د ملګری دي یا رشتہ دران دي تاسو د ښکار کې تاسو ول سات درکې جی بالکل کار راکې خو زیات په دې لار باندې یارم ډیره زیات ای نو زیات زمانہ یاران کوم ګروپ چې هغه زیات په دې جدا شو چې لکه په دې لار کې مرګ دی مین خبره مرګ دی کوم لار کې سوشل اکټیویزم کې حق په باره کې چې راوځي کنه که زه د حق په باره کې راوځم نو هغې کې زه صرف زیات ملګري چې راشي چې زه پوه کوم چې دا رول ځینې بیا وتښتي او زوړ کسان خو شته خو نیو کسان دې ته دغه نه کوي فیملی سائٹ نه لگ اچھا لکه مطلب دو وایي چې مطلب سچ بات نہیں کرنی چاہیے یا لڑکیوں کے حقوق پر بات نہیں کرنی چاہیے دسو وایي نو معاشره داسې ده میډم تاسو خو پخپله پوهېږئ چې ما تاسو ته هغه شعر هم ووایو که نه چې موږ که چېرته د فیمیل په باره کې راوځي د فیمیل تپوس کوم د هغې نه ما نه دنیا غلط مطلب والي ولې غلط مطلب څه په راغلي نو بس سوچونه د خلکو داسې دي پښتانه دي بیا خاص کر که زه د یو تورسري په سر صادر سازېږم که زه د یو غریبي په سر صادر سازېږم د هغې نه غلط فایده والي نو مطلب څه وایي تاسو کرټیسزم در لکه دا وایي چې هغه وایي چې دوی بس خپل مطلب وي لکه دوی وایي چې دا خپل سوشل میډیا لپاره لګیا دي جی خپل سوشل میډیا لپاره لګیا دي مطلب دپاره لګیا دي صحیح خو تاسو خو خپل ایفرټ جاری ساتو کنه تاسو دې نه چې زړه دل برداشت خو نه سوچ نه دا تاسو کار نه کوم دا خلک دا سره ته وایي دا جی جی بالکل دغه باره کې راوته مرګ هاسې مې یو ځل شته خلک څه وایي د ګور شپه په کور نه کېږي او د کور شپه په ګور نه کېږي مرګ هاسې مې یو ځل شته او بیا خاص کر زه خو د دغې تورسرو نن سبا د فیمیل سره ډېر ظلمونه روان دي په دې معاشره کې زموږ موږ ګورو داسې واقعات چې کومې واقعې ته ډېر زیات تاسو خفه کړي او هغې واقعې له لاسه تاسو مطلب ډېر احتجاج کړی چېرته جنۍ سره زیاتي شوي او بیا تاسو د جاني دبګۍ شمګۍ میلاو شوي داسې واقعه شته جی بالکل شته کومه نوره ماشومه چې ما تاسو ته وویلم هغې سره چې کومه ظلمونه شوي او زیاتې شوي د هغې باره کې موږ احتجاجونه وکړل په هغې باندې بیا موږ ته خلکو ویل چې لکه دا تاسو غلط کار وکړو دا ولې داسې وکړو بل نوره نوم یې د هنګو سره تعلق یوه ډاکټر او فیمیل هغه یې وژلې وه نو په هغې باره کې موږ ډېر اوازونه پورته کړل هغې ولې وژلې وه څه هغه بس خو ډاکټره وه یو ډاکټر وه نو ولې وژلې کېږي بیا زما کومه قبایل سټوډنټس کورم ایجنسي زموږ سره زیات سټوډنټس دي هغه چې راځي ډېر په تکلیف ځي که نه غریب سټوډنټس دي هغه د دې د وجې ځي چې که موږ ته پته ولګي د کورمې والا دغه ایجنسو والا ته پته ولګي دلته تعلیم کوي پېښور کې نو دا موږ هم څوک نه پرېږدي لکه دومره ظلمونه روان دي یا د ښځې دومره حق نشته چې هغه تعلیم وکړي هغه الریډي ډاکټره وه مطلب بیا یې دومره ظلم بیا یې دومره ظلم نو بس زموږ د معاشره داسې ده چې نن سبا پښتنو کې تعلیم فیمیل ته ازادي نه ورکوي پنجرې ژوند په خپل هم نه خوښوي دا راته ووایه چې کور کې تاسو فیملی سپورټ کوي جی بالکل سپورټ کوي شکر دی دا درته وایي چې علي ته ښه کار کیا یا بد کار کیا جی او بالکل ښه کار کوم خو صرف مې مور لږه یېرېږي هغه په دې وجې یېرېږي چې په دې لاره چې راوځئ نو خامخا مطلب امې مو وایي چې دا مسله ده لکه دې لارې دا مسله ده نو مسلې سازېږي دې د وجې که صحیح ښه دا راته ووایه تاسو خپل تعلیم چې کله حاصل کړی نو ډایرکټ د سوشل اکټیویټیز تر وتلو ورسره جاب مو جاري ساتلی جی بالکل زما به د یوسف جان پروګرامونه ډېر زیات کتل د هغې نه جذبه وه سټوډنټس لایف نه زما دغه وه چې زه د حق اواز تاسو یوسف جان نه چې کوم دی جی او بالکل خلک څه وایي که چا غریبي نه لیدلې هغه غریبي نه پېژني چا چې ظلم نه لیدلی هغه ظلم نه پېژني موږ لیدل دي په خپلو سترګو ځکه راوتي یو صحیح ښه نو اوس جاب وغیره هم کوو ورسره او شکر دی جاب هم کوم زه په خپله MLT میکل ده او هاسپیټل کې جاب هم کوم داتس ګریټ لکه تاسو جاب هم کوو خپل سوشل میډیا هم ګورو ورسره چې کوم د خلکو حقوق پر هم خبرې اترې کوو
خطر ته و چې بد خو موږ پښتنو چې سړو سره هم ډېر زیات کېږي صرف جنکو سره نه کېږي او که ذاتي خبرو کوم لکه د جنسي ذاتي خبرو کوم نو ام سوري ټو سي د موږ پښتنو چې دا وړه میل ماشومان محفوظ نه دي بالکل چې ماشوم لکور وزي د مور یری آیا کا الګ تا کجی نه دا مطلب لکور بهر نشو پرېږدول او دا صرف پښتنو چې نه اورال پوره دنیا چې دا سیستم روان ده په هغو ماشومانو یا چې کوم میل حضرات هغو سره زیاتی کېږي په هغو باندې تاسو کله څه داسې اواز نه اوچت کړی اوچت کلم د میل په باره کې خو نن سبا دا مشره پښتنو کې نه دا ټول پاکستان کې روانه ده دا زمونږ د خپل حواس د وجې چې مونږ غلي خاموشه ناست یو مونږ بس دغه پیسې ته لالچیږو بس دغې د وجې بیا هغه مونږ روغې جرګې کړو خو چېرته یو مجرم ته سزا میلاو نه شوه څومره کیسز وشو میډم خو یو مجرم ته هم سزا میلاو نه شوه دې ته سزا ولې نه میلاویږي زما په ملک کې لکه تاسو هم دوره احتجاج کو په سوشل میډیا باندې خبرې هم ډېرې خلک هایلایټ کړي او ډېره زیاته خبره وایرل سي هغې نه پس هم لږ ساعت پاره هغه مجرم نه نسي خو بیا بهر راوځي مجرم لږ ساعت دپاره بیا په دویم او دریم ورځ باندې هغه بهر ګرځي نو بیا دې باندې تاسو چې بیا خبره هایلایټ کوئ کیوں ہوتا ہے ایسا جی بالکل ایکشن پې آلو منګه داسې خو هغه مجرم ته بیا سزا هغه خپل فیملي کې بس بیا روغې موغې کړي دا څه چې پته نشته ولې دا څه چې موږ پاکستان چې دا قانون پابندي یا قانون چې کوم د هغه سه نه عمل کېږي چې کوم کول پکار دي ښه علي د موږ پلیټ فارم نه خپلو ملګرو ته یا خپل یوت ته نوجوانانو ته څه خاص میسج ورکونه غواړو جی زه ټولو ځوانانو ته دا ویم چې تاسو راوځئ وجود هغه دی چې په دویم وجود د بل کس دپاره استعمال شي د غریبانانو مدد خاص کر کوئ چې هم ګاونډ کې ګورئ زیات هغه خلک دي چې هغه چاته څه نشي ویلی چې ما بېګا شپه څنګه تېره کړل د لوږې نه نو پلیز د ټولو دغې پښتنو ورونو ته چې تاسو د خپل ګاونډیانو ډېر زیات خیال کوئ صحیح ګرانو کتونکو موږ سره علي یوسفزی و او علي ماشاءالله ډېر ینګ ایج کې ډېر زیات هلې ځلې کوي ډېرې اکټیویټیز کوي ډېرې مسلو کې دی لګیا ده سپیشلی د جنکیو ایجوکیشن جنکیو حقوق او جنکیو سره چې کومې ذاتۍ کې چې په هغو باندې ډېر ایفرټس کوي تاسو هم پلیز علي ول سات ورکړئ او ورسره چې څنګه علي لګیا ده تاسو هم په دې باندې کار لار کولی شو موږ اصل چې پښتانه الحمدلله ډېر مخته یو خو چې سوچ مو ده او چې مو زاړه روایات دي چې موږ چې داسې کوم کسټمز دي چې هغه مسلسل چلي هغه موږ پرېښودو نه او هغې سره چې کوم ده د جنکیو ژوند اوسه پورې لا خوار ده اینی هاو تھینک یو سو مچ علي پروګرام ته راتګ پاره یو جهان باندې خوشحال اوسئ ګرانو کتونکو اخر موړه شانتما چېرته بل پلمه صرف او صرف موږ سره اوسئ جی ګرانو کتونکو یو ځل بیا تاسو ته په خیر پښتونخوا چې پرې شوې هرکلی وایي ګرانو کتونکو بهر موسم ډېر زبردست ده زکي لګیا ده خپلې پکوړې راته پخوي بیکاز نن زکي په موږ مان ترسو خوړلی چې بهی نن پرې شوه تا موږ زبردسته غوندې پکوړې جوړې کړو بل ګرانو کتونکو میلمانو تګ راتګ سلسله روانه ده او دې وخته ما سره پروګرام کې لایک اول چې کوم ده د سوشل میډیا سره یا دې نه علاوه چې کوم دغه سوشل اکټیویزم والا چې کوم تسلسل و علي یوسفزی هغوی د خپل ژوند خپل اچیومنټس او خپل چې کومې کارنامې هغه کوي لګیا دي هغه سره شیر کړي اوس دې وخته ګرانو کتونکو ما سره داسې یو شخصیت سټوډیو کې موجود ده چې مطلب که خبرو کو د انسان سوچ والا فکر والا انسان احساس والا نو ویلې کېږي چې موږ چې کوم دا شاعر حضرات دي هغه ډېر دې حوالې سره مطلب سینسیټیوي ماحول موسم حالات او چې کوم د ارد ګرد رواني هغه هغو باندې ډېر زیات اثر انداز کوي نو ګرانو کتونکو رایټ ناو ما سره یو ډېر مهذب ډېر قابل او ډېر دروند میلمه ده او ګرانو کتونکو هغو زه پروفایل که خبره وکړم نو دو ایجوکیشنسټ هم دي د ګرانو کتونکو شاعري شوق هم ډېر زیات لري شاعري هم کوي او ورسره چې کوم دي خپل بکس هم دو پبلش کړي دي او که زه د خپل دو نور اچیومنټس خبرو کوم دو پاکستان چې نه صرف مشاعرې کړي دي بلکې په انټرنیشنل لیول باندې هم دو د کوم دي مشاعرې ارګنایز کړي دي نو ګرانو کتونکو رایټ ناو ما سره سټوډیو کې ده فرحات جبریل راځي چې هغو ته هرکلی وایو ستړي مسي ورته وایي او لږ ګپ شپ ورسره ولګو السلام علیکم کیسے ہیں فرحات وعلیکم السلام طبیعت کیسی ہے آپ کی جی میں بالکل ٹھیک اچھا فرسٹ آف آل تو جیسے کہ میں نے ناظرین کو بتایا کہ ایک شاعر جو ہوتا ہے
ہمیشہ سے ان کے اوپر موسم ہے یا کوئی حالات چل رہے ہیں یا کسی بھی قسم کا دباؤ ہے یا کچھ بھی ایشوز ہے تو وہ زیادہ محسوس کرتا ہے, زیادہ حساس ہوتا ہے اور ہر اس چیز کو اپنے پین سے لکھ کے اپنے جذبات کا اظہار کر لیتا ہے, کیونکہ عام لوگ شاید اس چیز کو اتنا زیادہ محسوس نہیں کرتے جتنے شاعر کرتے ہیں. اور ماشاءاللہ آپ تو ایجوکیشنسٹ بھی ہیں. سو میں چاہوں گی کہ آپ پہلے تو اپنی زندگی کے حوالے سے ہمیں بتائیں کہ آپ نے ایجوکیشن کہاں سے حاصل کی. ہوتا ہے ایک ٹپیکل سا کویشچن کہ جی آپ نے یہاں کیوں آئے, میں یہ نہیں پوچھوں گی, بٹ میں یہ ضرور پوچھوں کہ آپ نے شاعری یا آپ نے کچھ اسپیسیفک جو ہے کام جو اپنے لیے سلیکٹ کیے ہیں وہ کب سے آپ کو شوق چڑھا اور کب سے آپ اس فیلڈ میں ہیں, اور الحمدللہ آپ اب انٹرنیشنل لیول کے مشاعرے بھی کروا رہے ہیں. تو یہ سفر کہاں سے سٹارٹ ہوا اور اب کہاں جا کر رکا ہوا ہے؟ سب سے پہلے میں شکر گزار ہوں آپ کا کہ آپ نے اپنے پروگرام میں مجھے مدعو کیا, ہم ٹی وی کا. میرا تعلق بہاولپور سے ہے اور میری ابتدائی تعلیم وہیں ہی مکمل ہوئی. ماسٹرس میں نے انگلش لٹریچر میں اور ہسٹری میں کیا. زبردست. اور اس کے بعد میں نے اپنی جابس کا سلسلہ سٹارٹ کیا. ٹھیک. تو ایز این انگلش ٹیچر میں نے وہاں سے سٹارٹ لیا اور اس کے بعد یہ سلسلہ چلتا رہا. صحیح. اور پھر روزگار کے ہی سلسلے میں مجھے یو اے جانا پڑا اور پھر وہاں بھی یہ سارے سلسلے چلتے رہے. تو یہ تو مختصر سا تعارف ہے میرا جو تعلیمی جو ایک میرا سلسلہ ہے. باقی لکھنے کا سلسلہ جو ہے وہ میرا جب میں گریڈ 6 میں تھا تو ہم پوئٹری رائٹنگ کمپٹیشنز ہوتے تھے ہمارے اسکول میں. تو اس میں ہمارے جو ٹیچرز تھے وہ اتنے کمال تھے کہ انہوں نے ہمارے اندر انکلکیٹ کی یہ چیزیں. تو کریٹیویٹی کے حوالے سے اور یعنی آپ یوں کہیے کہ اس سمپل سے دور میں جب صرف پی ٹی وی ہوتا تھا تو ان کا پڑھانے کا انداز اتنا باکمال تھا اور کچھ ظاہر چیزیں اللہ پاک نے آپ کو ودیت کی ہوتی ہیں. بالکل. تو وہ سارا ایک خوبصورت سا کامبو بنا اور اس نے شاید جو زندگی میں آگے بڑھنے کے ساتھ ساتھ ایک کریٹیو بندہ تھا میرے اندر, اس کی بھی تشخیص کی اور اس کا تشخص ابھارا. صحیح. اچھا مجھے یہ بتائیں کہ جب آپ یو اے گئے, مطلب وہ بھی آپ نے کہا کہ آپ جابس کے سلسلے میں یا اپنا آگے پیچھے اپنا سرکل بہتر کرنے کے سلسلے میں آپ گئے تھے, وہاں جا کر پھر آپ کو یہ مشاعرے یا شاعری اس چیز کا کیسا خیال ہے کہ یار یہ ہم یہاں پہ بھی کر سکتے ہیں, ہم انڈیا میں بھی کر سکتے ہیں, ہم پڑوسی ممالک میں بھی کر سکتے ہیں, تو مطلب وہ چیز کیسے آپ کو فیل ہوئی؟ جی میں اس طرف یہاں سے بات کا آغاز کرنا چاہوں گا کہ جب میں پاکستان میں تھا تو لکھنے لکھانے کا سلسلہ یہاں کے ادبی فورمز میں میں جایا کرتا تھا اور وہاں جو سینئرز تھے ان کے ساتھ بیٹھا کرتا تھا. تو وہ تو یہاں سے شروع ہو چکا تھا, میں نثر و شاعری دونوں لکھ رہا تھا اور الحمدللہ یہاں بھی کچھ پذیرائی کا ایک سلسلہ سٹارٹ ہو چکا تھا. لیکن جب میں یو اے گیا تو وہاں پر شروع میں تو جو 2-4 ماہ تھے اس میں اپنی جو جاب کا ایک سلسلہ ہے بندہ اس پہ فوکس کرتا ہے. اس کے بعد میرے علم میں یہ آیا کہ یہاں پر جو ادبی فورمز ہیں اور جتنے ادبی سلسلے ہیں وہ یہاں بھی موجود ہیں, تو میں نے ان میں آہستہ آہستہ پارٹیسپیٹ کرنا سٹارٹ کیا اور پھر ان کا ایک جو سمجھ لیں کہ اب اہم حصہ مجھے سمجھا جانے لگا. وہ اللہ پاک نے بہت عزت دی وہاں پر شاعری کی وجہ سے. تو لوگ جیسے جیسے جانتے گئے میری قدر و منزلت میں اللہ پاک نے بہت اضافہ فرمایا. تو وہاں سے پھر مجھے جو وہاں کے انٹرنیشنل مشاعرے تھے ان کی آرگنائزیشن کمیٹی کا میں ایک کور ممبر وہاں بنا اور پھر یہ مشاعروں کے انعقاد کے سلسلے میں نے جو میرا ایک کنٹریبیوشن تھا وہ وہاں کے ادارے پاکستان ایسوسیشن ہیں یا اور جتنے اہم ادارے تھے ان کے ساتھ مل کر ہم نے بہت زیادہ جو سیمینارز ہیں مشاعرے ہیں وہ کروانے میں اپنا کردار ادا کیا. اور اس میں پاکستانی اور انڈین شعراء وہاں پہ بڑے نامور اور بڑے قداور شعراء کے ساتھ مجھے ایز اے پوئٹ اپیئر ہونے کا موقع بھی ملا اور الحمدللہ وہاں داد و پذیرائی سے بھی اللہ پاک نے بڑا نوازا ہمیں. زبردست. اچھا میں چاہوں گی کہ اگر ہم ایجوکیشن کی ٹاپک کی طرف آئیں تو آپ سے خوبصورت سا شعر سن لیں جو آپ کو بہت پسند ہو. بہت سے ایسے اشعار ہیں, اشعار انسان کی ایک شاعر کے لیے اولاد کی طرح ہوتے ہیں. تو یہ فیصلہ کرنا بہت مشکل ہے کہ کون سا شعر مجھے سب سے زیادہ پسند ہے, لیکن ایک شعر جو ہے وہ میں یہاں پیش کرنا چاہوں گا. ضرور. آپ کی سماعتوں کی نظر.
کہ صدائے کن کے سوا اور کچھ نہیں سنتے، صدائے کن کے سوا اور کچھ نہیں سنتے، جو کائنات کا صوتی نظام جانتے ہیں۔ بہت اعلیٰ، بہت اعلیٰ۔ بہت شکریہ۔ مجھے یہ بتائیں کہ شاعری اور یہ اتنا زیادہ کام، اوپر سے مجھے لگتا ہے کہ جو آپ نے اپنی یہ شاعری سے محبت ہے اس کا آپ نے ایک صحیح طریقے سے حق ادا کیا ہے۔ آ جاتے ہیں تھوڑا سا ایجوکیشن کی طرف کہ مطلب یہ ایک الگ ہے، وہ ایک الگ ہے، یہ ایک الگ شوق ہے، وہ تو آپ کا ایک الگ سین ہے، تو ان دونوں کو ساتھ ساتھ لے کے چلنا یہ بھی تو بڑا مشکل ہوگا۔ اوپر سے آپ باہر ہیں، پھر فیملی بھی ہے، ماشاءاللہ دوست احباب بھی ہیں، آپ کا سرکل بھی بہت بڑا ہوگا، سو یہ ساری چیزیں کو ایک ساتھ ساتھ مینیج کرنا کبھی مشکل نہیں لگا آپ کو؟ میرے خیال میں اگر انسان چاہے تو اللہ پاک نے اسے ایک ملٹی ڈائمینشنل موڈ پہ تخلیق کی ہے اور وہ کئی چیزیں بیک وقت کر سکتا ہے اگر وہ اپنے ٹائم کو مینیج کرنا جانتا ہو۔ تو سب سے بڑی بات یہ ہے کہ آپ کو اپنے وقت کی قدر و قیمت کا احساس ہو۔ بالکل۔ اور اس کے ساتھ ساتھ میں خود کو خوش قسمت بھی سمجھتا ہوں کہ مجھے اللہ پاک نے جو لائف پارٹنر دیا وہ بھی رائٹر ہیں اور شاعرہ ہیں، تو ہم دونوں ایک دوسرے کو طبیعت مزاج سب ایک جیسا ہی ہوگا، آلموسٹ ایک جیسے، اور کمپلیمنٹ کرتے ہیں اور ایک دوسرے کو سراہتے ہیں۔ تو اچھا پھر آپ لوگ ایک دوسرے کو سنتے بھی ہوں گے؟ سنتے بھی ہیں، ہم امیڈیٹ آڈینس ہیں ایک دوسرے کی، تو وہ کرٹیسائز بھی کرتے ہیں پازیٹیولی اور ہماری اس چیز پہ۔ تو میرے خیال میں میرا یہ جو 12-13 سال کا سفر ہے اپنی شریک حیات کے ساتھ، وہ اس حوالے سے بہت خوبصورت گزرا، اور اس کا جو زیادہ تر حصہ ہے وہ باہری ہے۔ تو میرے لیے اس لیے کبھی اس چیز میں مجھے مشکل نہیں پیش آئی کہ جیسے ایک شاعر لکھنا چاہ رہا ہو یا اس کا موڈ کچھ امیجنیشن کی طرف آئے اور وہ آمد ہو رہی ہو اس کو، تو ہم دونوں ایک دوسرے کو بہت زیادہ اس چیز میں سپورٹیو اینڈ پہ رہتے ہیں، تو مجھے آئی فیل لکی ہے۔ اچھا یہ ہوتا ہے کہ مطلب اگر ایک ایسا لائف پارٹنر ہو جو آپ کو سمجھ سکتا ہو، جو آپ کو سنتا ہو، جو آپ کی، اب جیسے آپ نے کہا کہ ہم ایک دوسرے کی امیڈیٹ آڈینس ہے، لائک جیسے ہی کچھ آپ پہ آمد ہوگی تو آپ ان کو سنا دیا، ان کو کچھ فیل ہوا تو انہوں نے آپ کو سنا دیا، سو لائک یہ بڑا اچھا ہوتا ہے جب سوچ ساتھ ملتی ہو یا جذبات ہو، انسان کے خیالات سب کچھ ایک ساتھ ملتا ہو، ایموشنل میک اپ جس کو ہم کہتے ہیں، تو پھر بڑی اچھی زندگی گزرتی ہے۔ اگر ایک اگلی دنیا کا بندہ ہو اور ایک اگلی دنیا کا بندہ ہو پر وہ کہتا ہے یار مجھے نہیں سننا تمہارے شعر، نہیں بات کر سکتی میں ہر وقت ایجوکیشن پہ، تو وہ ذرا الگ سین ہوتا ہے۔ لیکن ماشاءاللہ آپ کا جو پارٹنر ہے وہ آپ ہی کی طرح کا، اسی لیے آپ کی زندگی بڑی سکون سے گزر رہی ہے، اور یہ بڑا کم لوگ کو یہ سکون ملتا ہے۔ اللہ کرے آپ کی زندگی میں سکون اس طرح قائم رہے۔ حالانکہ میں نے بہت سے مردوں کو سنا کہ اللہ زندگی جہنم بن گئی، پہلے بہت کچھ اچھا چل رہا تھا لیکن شادی کے بعد چینج ہو چکا ہے۔ لیکن اچھا اب آ جاتے ہیں واپس پاکستان کب آئے؟ ہم 1 سال ہو گیا تقریباً۔ اچھا 1 سال سے پاکستان۔ جی۔ سو پاکستان آنے کا مطلب ارادہ کیسے بنا جب وہاں اتنا کچھ صحیح چل رہا ہے، سب کچھ آپ کر رہے ہیں، لائف آپ کی سٹیبل ہے، سو یہاں آنے کا کیا پھر ارادہ بنا، کس طرح سے؟ ایکچولی میں نے باہر رہتے ہوئے یہ نوٹ کیا کہ جو ایز اے کریٹو پرسن کسی بھی شخص کا جو ہب ہے، جی ہب پوائنٹ ہے، وہ اس کا اپنا ملک ہوتا ہے۔ تو نو ڈاؤٹ کہ روزگار کے سلسلے میں آپ کو جب باہر جانا ہوتا ہے، آپ کے ڈریمز ہوتے ہیں، آپ اپنی فیملی کے لیے کچھ کرنا چاہ رہے ہوتے ہیں، بالکل، تو کچھ پیسہ یعنی ریپڈلی آپ کمانا چاہ رہے ہوتے ہیں کہ آپ بہت ساری چیزوں کو ایڈریس کر سکیں۔ تو یہ ساری چیزیں میرے ایک عام انسان کی طرح میرے بھی ذہن میں تھیں، لیکن وہاں رہ کر جب مجھے لگا کہ اب جن ضروریات کے لیے میں یہاں آیا تھا اب وہ تقریباً سفیشینٹلی پوری ہو چکی ہیں، پوری ہونے کے قریب ہیں، تو خود بخود آٹومیٹکلی میں نے یہ سوچنا شروع کر دیا تھا کہ اب واپس جانے کا ٹائم قریب ہے، اور یہ کافی سالوں سے میں سوچ رہا تھا، لیکن پھر کووڈ کا ٹائم آتا ہے درمیان میں، اور وہ ایک چیلنجنگ ٹائم تھا پوری دنیا کے لیے بہت زیادہ، تو میں سمجھتا ہوں ہم تھوڑا سا لیٹ بھی ہو گئے واپس آنے میں، ورنہ ہم ہو سکتے 2-4 سال پہلے ہی آ جاتے ہیں۔ تو میرا مین پوائنٹ ہی، مین ایجنڈا یہی ہے کہ ہم جو کریٹو پارٹ ہے ہمارا، وہ باہر رہ کر نو ڈاؤٹ اس کو مواقع بھی ملیں، لیکن پاکستان میں رہ کے اس کی جو اپرچونیٹیز ہیں وہ باہر سے زیادہ ہیں۔ کوئی رائٹر یا پوئٹ جب باہر رہتا ہے تو وہ سینٹر سے بالکل دور ہو جاتا ہے، تو اس کی جو مین ایک کریٹو جو یعنی میجورٹی جو اس کی چیزیں ہوتی ہیں وہ آف کلر ہو جاتی ہیں۔ تو آپ کو ٹھیک ہے اپرچونیٹیز کچھ خاص قسم کی ملتی ہیں،
لیکن آپ سنگرز دیکھ لیں, آپ جیسے میں یہاں بہت سارے لوگوں کا نام بھی لے سکتا ہوں, میوزیشنس کئی گئے ہیں باہر, تو وہ بالکل مین جو اسٹریم ہے اس سے ہٹ گئے ہیں. تو میرا اور میرے یعنی شریک حیات کا ہمارا واپس آنے کا مین پلان کا ایک مین ایجنڈا یہی ہے کہ ہم اپنی جو میڈیا ایکٹیویٹیز ہیں, میں خود آپ کے شاید دل میں یہ نہ ہو کہ میں میوزک کمپوزر بھی ہوں, میں کمپوز کرتا ہوں میوزک, اور اس کے لیرکس وغیرہ بھی میں لکھتا ہوں. تو وہ ساری چیزیں ہیں میرے ذہن میں کہ ہم ابھی کوئی اسٹوڈیو بنانے کا پلان ہے آپ کا؟ یس ایگزیکٹلی ہے پروڈکشن ہاؤس وغیرہ, بیکاز اگر آپ کمپوزر ہیں تو پھر تو بہت اچھی بات ہے, پھر شاعری بھی آپ خود کرتے ہیں. یس ایگزیکٹلی ہے, اور اس میں کوششوں میں لگا ہوا ہوں کہ جیسے کوک اسٹوڈیو ہے, ایک اور اسٹوڈیو ہے, تو ان کے ساتھ میرا کوئی پیچ اپ ہو جائے, یا میں کچھ دوستوں کے ساتھ مشاورت چل رہی ہے کہ ہم اپنا ایک اسٹوڈیو بنا لیں. تو اس طرح کی باتیں ابھی ہیں پائپ لائن میں, پائپ لائن میں چیزیں چل رہی ہیں. اچھا, واپس آنے کا فیصلہ آپ اندر سے سیٹسفائی ہیں کہ ہاں شکر ہے ہم اپنے ملک میں واپس آ گئے ہیں, یا آپ یہ سوچتے ہیں کبھی کبھار کہ یار وہاں زندگی اچھی گزر رہی تھی؟ نہیں, میرے خیال میں زندگی آپ کی کسی ایک خاص سیٹنگ میں اچھی گزرنے کی کوئی شرط نہیں ہے. زندگی جیسے ایک اینٹوں سے بنا ہوا مکان, گھر تبھی بنتا ہے جب اس میں رہنے والے لوگ جو ہیں وہ خوش رہیں. ہاں, تو آپ ایک کچے سے گھر میں بھی خوش رہ سکتے ہیں, اور ایک بڑے مینشن یا ولا میں یا ایک بڑے پیلس میں بھی آپ ناخوش رہ سکتے ہیں. ایسا ہے. تو یہ کوئی شرط نہیں ہے کہ ایک سیٹلڈ جو ایک بالکل ایک وہ لوکیشن ہے وہ آپ کے لیے انشور کر سکے. میں نے باہر بھی بہت پوش لیونگ میں بھی لوگوں کو دکھی دیکھا ہے, اور میں نے کچے گھروں میں بھی لوگوں کو خوش رہتے ہوئے دیکھا ہے. تو وی آر سو سیٹسفائیڈ الحمدللہ. پاکستان ہمارا ملک ہے, اور یہاں ہم فرسٹ کلاس سٹیزن کے سٹیٹس پہ رہتے ہیں, اور وی آر پراؤڈ ٹو بی پاکستانیز. اور ہم باہر بھی رہے تو ہم نے الحمدللہ کسی بھی موقع پہ یا کسی بھی اپنی بات یا عمل سے یعنی ایسا کوئی الحمدللہ ہم سے کوئی چیز ہم سے سرزد نہیں ہوئی جس پہ ہمارے پاکستانی ہونے پہ ہماری قوم کو یا ہمارے لوگوں کو شرمندگی ہو. تو آپ جیسا بندہ تو ایسا کر بھی نہیں سکتا. ایک بندہ ایجوکیشنسٹ ہے, ایک بندہ شاعر ہے, ایک بندہ مہذب فیملی سے تعلق رکھتا ہے, تو وہ کیوں ایسا کرے کہ جس سے اس کے ملک کو یا اس کی اپنی ریپوٹیشن خراب ہو, اس کی اپنی فیملی کے امیج خراب ہو. بٹ دا تھنگ از کہ انفارچونیٹلی بہت سے ہمارے پاکستانی بھائیوں نے بہت کچھ ایسا کیا ہے جس کی وجہ سے ابھی ہمارے پاسپورٹ کی وہ ویلیو نہیں ہے جو ہونی چاہیے تھی. اینی ہاؤ, اس بات پہ جیسا آپ نے بتایا کہ آپ نے پوری زندگی بہت اچھی گزاری ہے, بہت سب کے ساتھ آپ کا رویہ اور پاکستان کا اور اپنا ملک اور اپنے علاقے, اپنی زبان, اپنا کلچر آپ نے ہمیشہ پروموٹ کیا. کوئی ایسا شعر سنائیں جس سے آپ کو لگتا ہے کہ پاکستان کی خوشبو محسوس ہوتی ہے آپ کو؟ یہ بہت سے ایسے اشعار ہیں جس میں میں آپ کو پاکستان کے حوالے سے کچھ پیش کر سکتا ہوں. ضرور. لیکن میرے جو اشعار ہیں موسٹلی ان میں پاکستان کے جو دکھ ہیں یا پاکستان کی جو ٹریجڈیز ہیں ان کو میں نے پینٹ کرنے کی کوشش کی ہے. ظاہری بات ہے, وہ آپ دیکھ رہے ہیں تو آپ فیل کر رہے ہیں نا. یا تو لیکن میں ان کی ریمیڈیز کی طرف بھی سجیسٹ کرتا ہوں. تو میرا ایک شعر ہے, وہ تھوڑا سا کریٹیکل زیادہ ہے لیکن آپ غالباً پسند کریں اسے. ضرور. کہ وزیر خاص نے حاکم کو یہ تجویز دے دی ہے. وزیر خاص نے حاکم کو یہ تجویز دے دی ہے, پرندے مار دینے ہیں شجر کاری بھی کرنی ہے. واہ, کمال, بہت شکریہ. کمال. یہ جو لائن ہے نا, یہ میرے دل کو لگ گیا کہ پرندے بھی مارنے ہیں اور شجر کاری بھی کرنی ہے. لائک خود ہی ہر چیز برباد بھی کرنی ہے اور خود ہی پھر لگانی بھی ہے, اور بہت دیر کر دیتے ہیں ہم اس چیز کو پھر کرنے میں. جیسے ابھی ہم نے ستیہ ناس کر دیا اپنے ماحول کا, کلائمیٹ کا, پرندوں کا, جانوروں کا. سو اب ہم کہہ رہے ہیں کہ جب شجر کاری اسٹارٹ کرو, جی موسم چینج ہو گیا, کلائمیٹ چینج ہو گیا, جی پانی کم ہو رہا ہے, یہ کرو وہ کرو, تو وہ دیر ہو گئی, بہت دیر ہو گیا. لیکن آپ نے بہت دور اندیش اور بہت اچھی بات کی, اور کریٹیکل بھی تھی تھوڑی سی. اینی ہاؤ, تھینک یو سو مچ فرحات صاحب, آپ ہمارے پروگرام میں آئے. مجھے بہت اچھا لگا کہ مطلب آپ جیسے لوگ باہر سے آ کے واپس اپنے پاکستان میں آ کے بس رہے ہیں, اور یہاں اپنا جو ہے کام, اپنا پیار اور جو آپ کا اندر آپ کی جو اپنے سکلز ہیں وہ آگے آپ ٹرانسفر کریں گے. تھینک یو سو مچ. ایک دفعہ پھر سے گرانو گتن کو فرحات منگسر اور ډېرې مزیدارې خبرې وکړې او ډېر خیراته ولګېدله. امید لرم چې تاسو هم دا سیګمنټ ډېر خوښ شوی او دې وخت زه خو تاسو نه وړوکی شانتي بریک چرته بل پل نه صرف او صرف موږ سره اوسئ.
جی گرانو کتن کو زلبید آستا بخیر پختونخوا چی ہر کھلے و گرانو کتن کو سنگے پروگرام سٹارٹ کے ماں ویلا چی پرون ہڑتال و پورا ملک چی پیا جام ہڑتال ورطا ویلا چی پراپر ہر شے بند و پیٹرول شاپس بند و پیٹرول پامپس ایچ اینڈ ایوری تھنگ ہر شے بند و چکم خلق دی ڈیر پرابلم سرا شکار و خلقو تا ڈیر مسئلے وی شام ٹائم تا مطلب لیٹ نائٹ آفٹر چکم دا مغرب اذان دا پس چکم دا لگ لگ شاپس کو لاؤ سلول بیا و ظاہری خبر دا چکم جوند و اگر دیر ذات متاثر ہو خلق دیر ذات متاثر ہو گرانو کہ تن کو رائٹ ناو زوام چی لگ پدی ماں دے لگ ڈسکشنوں کو لگتے حالات واقعلو لگتا سو ہم اپڈیٹ کچھ آیا دی ریزن سو او دا چکم ہڑتال چوے ہو او دی چکم دا فوائد حاصل شو نسل او دا چکم کاروباری شخصیتان و چکم او دا ہڑتال کڑے ہو نو اغوی چکم مطالبات و منظور شوی دی ندی منظور شوی پدے ماں دے خبر ہے طریقو خو رائٹ ناو گرانو کہ تن کو مجھے بدا معلومات اخلو محمد عدنان جلیل صاحب نا اگر کاروباری شخصیت دی اور دیر ارگانو کتن کو چکم دا سماجی کارکن ہم دی اور چکم دی اعلیٰ تعلیم وہ حاصل کرے دا اور دی وقت مختلف وہ چکم دی عہدوں ماں خپل خدمات ہم ورکڑی دی گرانو کتن کو 2000 نا چکم دا آغا الجبران انٹرپرائزز کے مینیجر پروپرائٹر ہم پاتا شوے دے مختلف سینئر غٹے غٹے چکم کمپنی دی اگو سینئر مینجمنٹ عہدوں ماں دے دو چکم دا خپل سروسز ورکڑی دی اور رائٹ ناو خیبر پختونخوا کے نگران وزیر برائے صنعت و تجارت کے عہدے پر بھی فائز ہیں سگرانو کہ تن کو راضی چاہو سر الگ معلومات واقعلو پکوال مانے غو سر الگ ڈسکشنو کو چدا چکم صورتحال ہو دی چی سک کامیابی ترلا سا شویدہ او کنا نو السلام علیکم عدنان السلام علیکم محمد عدنان اچھا سر ہم یہ جاننا چاہتے ہیں جو کل ہڑتال ہوئی ہے پورے پاکستان میں اور تمام جو ہے سب نے اس میں بڑھ چڑھ کر حصہ لیا ساری شاپس بند تھی اور لوگ بہت زیادہ مشکلات کا بھی ہمیں سامنا کرنا پڑا لوگوں کو بھی کرنا پڑا لیکن ظاہری سی بات ہے جو ہڑتال ہوئی تھی وہ بھی مجبوری کی وجہ سے کی گئی تھی آپ کی جو حکومت کے ساتھ کوئی مذاکرات ہوئے اس حوالے سے یا نہیں ہوئے اور کس حد تک آپ کو لگتا ہے کہ آپ کے جو مطالبات تھے یا جو مسئلے مسائل تھے وہ حل ہو سکے ہیں یا نہیں؟ بہت بہت شکریہ جی دیکھیں کل تو مذاکرات پروونشل گورنمنٹ کے ساتھ تو ہمارے کوئی بھی نہیں ہوئے جی نہ فیڈرل گورنمنٹ کے ساتھ ہوئے ہیں کل تو ہماری اسٹرائک تھی اٹ واز اے آلموسٹ ایوری تھنگ واز شٹ ڈاؤن تھرو آؤٹ دا پاکستان دس از اے اسٹیپ ان دا رائٹ ڈائریکشن دیکھیں کہ بات یہ ہے کہ اس وقت بزنسز جو ہیں از ان اے ویری وولٹائل سچویشن میں ہے اس وقت سروائیول کا ایشو بن گئے دیر از این ایمپل There's a huge taxation we are paying at the federal level and at the provincial level and there's a dual taxation جو ہے وہ ہی ہوئی ہیں ایک ہی ٹیکس جو ہے وہ پروونس گورنمنٹ بھی لے رہی ہے اور وہ فیڈرل گورنمنٹ بھی لے رہی ہے تو آپ ایک ہی چیز کے ملٹیپل ٹیکسیشن دے رہے ہیں اینڈ دین پھر آپ نے جو فکس ٹیکسز دیا ہے ٹھیک ہے آپ فکس ٹیکسز دیں لیکن آپ نے تو اس کو منتھلی بیسس پہ بڑا ایبنارمل اماؤنٹ دے دیا اب آپ 70,000-80,000 روپیز کا ایک ایک وینڈر کو ایک ایک دکاندار کو آپ ٹیکسز بھیج رہے ہیں نوٹسز بھیج رہے ہیں جی تو وہ اس کی اس سے پوچھیں کہ وہ اتنا کما بھی رہا ہے دس از ون ٹیکس ایگزیکٹلی ٹھیک ہے تو اس کے علاوہ ایف پی آر کے اپنے ٹیکسز ہیں انکم ٹیکس ہے ود ہولڈنگز ہیں سیل ٹیکس ہے انکم اینڈ دین دیر پروونشل ٹیکسز جو ہیں پھر آپ کے کنٹونمنٹ بورڈ کے ٹیکسز ہیں پھر آپ کے میونسپل ٹیکسز ہیں آئی تھنک اس وقت جو سچویشن ہے بزنس کمیونٹی کین ناٹ افورڈ دیس تھنگ اس وقت آپ دیکھیں آپ کی سبسٹینشیل انڈسٹریز جو پورے پاکستان میں وہ آئدر انہوں نے کلوز ڈاؤن ہو رہی ہیں یا وہ اپنی پروڈکشنز کو انہوں نے ریڈیوس کر دیے سزوکی از ون آف دا ایگزامپل کہ اپنی پروڈکشن بند کر کے بیٹھا ہوا ہے وہ کاروں کی تو آئی تھنک اگر آپ چاہتے ہیں کہ آپ کی اکانومی بوسٹ کرے اور آپ چاہتے ہیں کہ ایف ڈی آئی اس ملک میں آئے تو یہ سچویشن تو نہیں ہو سکتی کہ ایف ڈی آئی کون اپنی انویسٹمنٹ اس ملک میں لائے گا جبکہ ان حالات میں آپ کے ملک سے کیپٹل فلائٹ ہو رہی ہے آپ کا بے پناہ پیسہ جو ہے اس ملک سے باہر جا رہا ہے اور دنیا کے دوسرے ملکوں میں انویسٹ ہو رہا ہے تو اگر آپ لوگ چاہتے ہیں تو دے ہیز ٹو بی اے ویری سمپلیفائڈ ٹیکسیشن سسٹم جو دنیا میں ہوتا ہے ایف بی آر ہم سے سمپلیفائڈ ٹیکسیشن لے کہ پروونشل ٹیکس اتھارٹیز ہے ان سے سمپلیفائڈ لے ہم پہ 2-3 ٹیکسز آپ لگائیں اور سمپلیفائڈ ٹیکسیشن اور ریشنل پرسنٹیج پہ لگائیں تاکہ ہم خوشی سے دیں لیکن جب ایب نارمل ٹیکسیشن ہوتی ہے نا پھر وہاں انویژنس بھی بہت ہوتی ہیں بالکل ہے سر آئی تھنک یہ جو ہمارے ایڈوائزرز بیٹھے ہیں فائنانس منسٹریز فیڈرل اینڈ پروونشل
جی ان کو ہمارے ساتھ بیٹھ کے بڑی ریشنل طریقے سے بات کرنی ہوگی, ایشوز کو ریزالو کرنا ہوگا. یہ تو اسٹرائک ہے, it's a first step in the right direction. اگر یہ چیز انہوں نے نہ مانی تو پھر تو جس طرح ٹریڈر ایسوسیشن نے کل اناؤنس کیا ہے کہ we will go for the indefinite strike. تو آپ امیجن کریں کہ اگر ایک دن جب ملک بند ہوتا ہے تو اس پر 30 بلین روپیز کا لاس ہوتا ہے. ایسا ہی ہے, بالکل. آپ نے پاکستان اس سچویشن میں نہیں ہے کہ ہم فردر, ٹھیک ہے آپ پہ بہت سارے مسائل ہیں, آئی ایم ایف کے ایشوز ہیں, آپ ڈپینڈنٹ ہیں ان پہ, آپ کو ڈکٹیشن دی جا رہی ہے, آپ بڑے مجبور ہیں, ہم سمجھتے ہیں آپ کی مجبوریاں, لیکن اب آپ بزنس کمیونٹی کو اتنا اسکویز تو نہ کریں کہ یا وہ انویژن پہ جائیں گے یا وہ بزنس کلوز کر کے پاکستان سے چلے جائیں گے. بالکل یہ ان امپلائمنٹ بڑھے گی اور یہ سارا ایک جو پورا چین ریئیکشن ہوتا ہے اکنامک, تو یہ تو پورا ڈسٹرب ہو جائے گا ملک کا. پہلے ہی آپ بڑے برے حالات میں بیٹھے ہوئے ہیں اکنامکلی. اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ اس وقت پاکستان کی جو اکانومی ہے اس کو اگر ہم دیکھیں تو دن بدن بد سے بدتر ہوتی جا رہی ہے, اور اس وقت جو ہے غریب عوام کا رہنا ہی مشکل ہو چکا ہے. یہاں پہ آپ نے ٹیکسز کی بات کی تو آپ یہ دیکھیں کہ جو بجلی کی ایک بل میں پتہ نہیں کتنے قسم کے ٹیکسز ہیں جو لوگوں کو سمجھ بھی نہیں آ رہے کہ اس میں کون کون سا ٹیکس ایڈ کیا گیا ہے. سو میں بھی کبھی کبھار حیران ہوتی ہوں کہ ہماری جو گورنمنٹ ہے لائک وہ کس طرف جا رہی ہے. عام عوام کا آپ نے بات کی کاروباری شخص سے ظاہری بات ہے اتنے ٹیکس دے دی گئے. ہماری کتنی انڈسٹریز اس وقت بند ہو چکی ہیں جو کہ بجلی کے بل سے متاثر ہیں, یا اس کے علاوہ پروڈکشن انہوں نے روک دی ہے جسٹ بیکاز کہ یہ ٹیکسز ہم نہیں دے سکتے. تو آپ کی جب بات ہوئی ہے, مطلب اب آپ کو انہوں نے تو جو مجھے سننے میں آیا انہوں نے کہا کہ ہم مذاکرات کے تھرو اس بات کو حل کریں گے, ادروائز اگر آپ اس طرح شٹ ڈاؤن ہڑتال کریں گے تو اس سے کوئی سلوشن نہیں نکلنے والا. سو آپ کو کیا لگتا ہے کہ واقعی میں حکومت اس معاملے میں سیریس ہے؟ اب دیکھیں جی, اب آئی ڈونٹ نو کہ سیریس ہے نہیں ہے, کیونکہ وہ تو جو بھی کریں گے آئی ایم ایف سے اپروول لیں گے نا جی. آئی ایم ایف ان کو اپروول دے گا یا نہیں دے گا. پھر وہ اگر وہ یہ جو انہوں نے ایلوکیشن آف بجٹ ہے, یہ جو ان کو جو ریونیو جنریشن ہو رہا تھا اس سے جو انہوں نے فور کاسٹنگ میں ڈالا ہوا تھا اپنے بجٹ میں, پھر یہ اگر یہ یہاں سے ہٹائیں گے تو یہ کسی اور ہیڈ میں یا بجلی کو مہنگا کر دیں گے, یا گیس کو مہنگا کر دیں گے, پیٹرول کو مہنگا کر دیں گے. اس کا امپیکٹ یہ کہیں اور لائیں گے, انڈائریکٹ ٹیکسیشن میں لے آئیں گے لوگ. تو اب مجھے نہیں پتا کہ جی آئی ایم ایف کے ساتھ ان کی کیا نیگوسیشن ہوگی اور کتنا ریلیف دیں گے یا نہیں دیں گے. دیکھیں یہ ایک بڑا, میں کئی دفعہ ان کے میٹنگز میں گیا ہوں, ایف بی آر میں بھی گیا ہوں, اور ویریس ہم نے ان کو یہ کہا تھا, دیٹ واز مائی پرپوزل کہ بھائی آپ یہ فکس ٹیکسیشن کو 1000 روپیز پر شاپ کر دیں جو کہ اور ان پہ اپلیکیبل کریں کہ جو آلریڈی آپ کے ایف بی آر یا نیٹ ورک میں نہیں ہے. اب یہ ان کو بھی بیچ رہے ہیں کہ جو آلریڈی سیل ٹیکس دے رہے ہیں, انکم ٹیکس دے رہے ہیں, ود ہولڈنگز دے رہے ہیں. تو اب آپ مجھے بتائیں کہ ایک بندہ جو آلریڈی رجسٹرڈ ہے تو آپ اس پہ بھی فکس ٹیکس لگا رہے ہیں, تو یہ کہاں کا انصاف ہے؟ تو یہ آپ سے اب فکس ٹیکس ان سے لیں کہ جو آپ اس سیکٹر کو آپ انڈلج کریں جو کہ انکم ٹیکس میں بالکل بھی رجسٹرڈ نہیں ہے. ان سے آپ نارملی 1000 روپیز لے لیں. اگر آپ ان سے 1000 لیتے ہیں تو سال کا 12,000 روپے بن گیا. اگر آپ اس کو 30 کروڑ آؤٹ لیٹ سے آپ ملٹیپلائی کریں تو آپ کو تو آئی ایم ایف کے پاس جانے کی ضرورت بھی نہیں ہے. جی بالکل. اچھا محمد عدنان, جی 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 میرا ایک اور سوال ہے آپ سے, کیا اس جو ہڑتال ہے ان کیس اگر اس پہ جو ٹیکس کے اوپر تھوڑا سا یہ لوگ نہیں سیریسنس دکھاتے تو آپ کے خیال میں یہ جو باقی تمام جتنی بھی کاروباری شعبے ہیں کیا اس ہڑتال میں وہ یکجا ہوں گے آپ کے ساتھ, سب مل کر اس میں حصہ ڈالیں گے؟ کل تو ہوئے تھے, کل تو آپ کی جو ایف ایم سی جی ڈپارٹمنٹ تھا ان کی گاڑیاں موو نہیں ہوئی پشاور میں. بالکل. وہ وینڈرز تک نہیں گئی ہیں. آپ کے جو میجر ریسٹورینٹ سے کل پشاور میں بند تھے. کل آپ کی انڈسٹریز کی پروڈکشن ڈسٹرب ہوئی, شاپ ساری بند تھی, ایگزیکٹلی چلی نہیں ہے. اب میں آپ کو اسٹیٹسٹک دیتا ہوں کہ خیبر پختونخوا کی 78% انڈسٹری جو ہے یا وہ پروڈکشن نہیں کر رہی یا وہ کلوز ہو گئی ہے. اب یہ حالات پشاور میں ہو گئے ہیں کہ مجھے ایک میرا دوست بتا رہا تھا انڈسٹریلسٹ, جی ہم لوگ جو پشاور انڈسٹری زون اور گدون اور یہ اس ٹائپ کے جو لوگ ہیں یہ جا کے واپس سے اپنی جو بجلی ہے ڈسکنیکشن کرا رہے ہیں.
کیونکہ اگر آپ کی انڈسٹری نہیں بھی چل رہی تو پھر بھی آپ 14 اپنے جتنا آپ کا لوڈ مینجمنٹ ہے اس کے حساب سے آپ پے کر رہے ہیں. اب اگر آپ کا لوڈ مینجمنٹ وابڈا کا زیادہ آپ نے لیا ہوا ہے تو پھر اس کا مطلب ہے کہ آپ 70-80 لاکھ یا 40-50 لاکھ تو فکس چارجز وابڈا کو دے رہے ہیں. بالکل. تو ایک انڈسٹری چل نہیں رہی ہے تو کیا دیکھیے ہمارے ملک میں انفارچونیٹلی پورا ٹیکسیشن سسٹم جو ہے از ان اے میس. اگر آپ چاہتے ہیں کہ اس ملک کو مصیبت سے نکالیں تو پھر آپ کو بزنس کمیونٹی کے ہر لیول کے ساتھ بیٹھ کے پراپر کیلکولیٹڈ فائنینشیل مینجمنٹ کرنی پڑے گی اور ایک ٹیکسز کو آپ کو ایک ریشنل لیول پہ لا کے ایک سمپلیفائڈ لیول پہ لا کے آپ کو اس پہ سلوشن نکالنا پڑے گا. یہ تو سلوشن نہیں ہے نا کہ جی آپ ایک بندہ 5 ٹیکسز دے رہا ہے آپ اس پہ 6واں ٹیکس بھی ڈالیں 7واں بھی ڈالیں تو وہ کیا کرے گا پھر وہ ظاہر سی بات ہے وہ اپنی انڈسٹری بند کر دے گا. انوائسنگ کرے گا وہ ڈبل اکاؤنٹنگ بکنگ رکھے گا وہ کیا کرے گا وہ تو پھر آپ کو یا وہ رشوت دے دے کے کام کرے گا. بالکل یہی وجہ ہے نا کہ محمد عدنان سارے پاکستان چھوڑ کے لوگ اس وقت جا رہے ہیں اور یہاں جن لوگوں نے انویسٹمنٹ کی ہوئی تھی وہ سارے اپنے پیسے یہاں سے نکال کے اب دبئی اینڈ UAE میں جا کر انویسٹ کر رہے ہیں. پاکستان میں انویسٹ کرنا ہی نہیں چاہتے. اوورسیز پاکستانی جو کیے تھے وہ بھی جا رہے ہیں سارے. میڈم کل نادرا کا جو ڈیٹا آیا ہے کہ ہسٹری آف پاکستان اتنے پاسپورٹ کا بھی اپلائی 1 مہینے میں نہیں کیا گیا جتنا ابھی یہ پچھلے 3 مہینوں میں کیا گیا. ان کے پاس نادرا کے پاس وہ پیپر شارٹ ہو گئے. ایگزیکٹلی دیٹس واٹ آئی ایم سیئنگ کہ پیپر شارٹ ہو چکے ہیں. لوگ پاسپورٹس اتنا بنا رہے ہیں کیونکہ اس وقت آپ کو پتہ ہے حالات یہ ہے اور میں تو حیران ہوں کہ جب لوگ ہی نہیں رہیں گے تو پھر حکومت کیا کرے گی. تو مطلب یہ سمجھتے نہیں ہے نا. دیکھیں جی یہ لوگ جو میٹنگز میں لوگوں کو نامینیٹ کرتے ہیں وہ یہ ان لوگوں کو فائنینشیل کمیٹیز میں ڈالتے ہیں بورڈز میں ڈالتے ہیں اکنامک جو ان کے مائنڈیڈ ہے جو وہاں بیٹھ کے بولے واہ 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 جو ان کو کرٹیسائز نہ کرے. تو یہ آئے نا گراس روٹ پہ آئے نا بیٹھے نا گراس روٹ کے ساتھ بیٹھ کے دیکھیں کہ اس کے مسائل کیا ہیں. سر وہ واہ واہ صرف نہیں کرتے. مجھے جو لگتا ہے یا جو دیکھنے میں بھی آیا ہے لوگ بھی دیکھ رہے ہیں ہر بندہ محسوس کر رہا ہے کہ وہاں وہ لوگ بیٹھے ہوئے ہیں جو اس چیز کو سمجھتے ہی نہیں ہیں. تو وہ کیا ریشنل سلوشنز دیں گے. دیکھیں اب آپ کی انجمن تاجران جی انہوں نے کل اپنا شٹر ڈاؤن دکھا دیے نا پورے پاکستان میں. آپ یہ SME سیکٹر ہے. SME سیکٹر آپ کی ٹوٹل پروڈکشن کا 60% اس کا امپیکٹ ہے. جی یہ جو جتنی انڈسٹریل پروڈکشن ہے اس کا 60% SME سیکٹر بناتا ہے. آپ کی GDP میں 30% اس کی کنٹریبیوشن ہے اور آپ SME سیکٹر کو امپورٹنس نہیں لیتے. نہ آپ کی SME پالیسی ہے نہ آپ SME کو کسی بورڈ میں لیتے ہیں نہ آپ اس کو اپنے ساتھ بٹھاتے ہیں نہ آپ اس کے مسائل سنتے ہیں. بالکل. اچھا سر آپ کو لگتا ہے اب آپ کو لگتا ہے کہ اگر انہوں نے اس میں سیریسنس نہ دکھائی تو دوبارہ سے شٹر ڈاؤن ہڑتال ہو سکتی ہے؟ بالکل ہوگی جی ہوگی. دیکھیں آپ مجھے بتائیں کہ میں انڈسٹریز کے ساتھ بیٹھتا ہوں. میں ایز اے انڈسٹری مجھے سارے میگنیچیوڈ پرابلمس کا پتہ ہے کہ جی پرابلم تو ہے. آپ دیکھیں میری بات ہے آپ جب تک اپنے کسٹمز کو صحیح نہیں کریں گے FBR کو صحیح نہیں کریں گے آپ اپنے پروونشل اتھارٹیز کو صحیح نہیں کریں گے اس کو سمپلیفائڈ سسٹم پہ ڈیجیٹلائزیشن 100% پہ نہیں لائیں گے اور اس کو ریشنل نہیں کریں گے یہ مسئلہ اس ملک کا کبھی حل ہونا ہی نہیں ہے. بالکل ایسا ہے. تو مطلب یہ ہے کہ اگر یہ جی دیکھیے جی اب اس وقت پرچیزنگ پاور آپ خود دیکھیں کہ پرچیزنگ پاور کہاں چلی گئی ہے. ہر بندہ جو ہے وہ اپنے سیونگ پہ بیٹھا ہوا ہے. ایسا ہی یا وہ ایسٹ بیچ کے سروائیو کر رہا ہے یا وہ کر رہا ہے. آپ نے تو تمام سیگمنٹ کو ڈسٹرب کر دی ہے اس ملک میں. اگر آپ ابھی صرف ہم اگر اپنے انٹرنیٹ کی بات کریں اس کی ایک یہ چیز چل رہی تھی اس پر بھی جو حالات چل رہے ہیں آپ نے انٹرنیٹ کا جو آپ نے فائر والز آن کر دیے کر دیے. آپ مجھے بتائیں کہ کتنا آپ سے بزنس پچھلے 1 مہینے میں انٹرنیشنل بزنس آپ سے چلا گیا انڈیا چلا گیا. لوگ اپنا پورا سیٹ اپ باہر لے جا رہے ہیں کیونکہ یہاں کرنا مشکل ہے. ای کامرس آپ نے ڈسٹرب کر دیا. آپ نہ انٹرنیٹ دیتے ہیں جی نہ ٹیلی فون لائن صحیح دیتے ہیں جی نہ آپ
बेसिक फैसिलिटीज कौम को देते हैं, ना सोशल वेलफेयर आपके पास है, और टैक्स पे टैक्स लगा रहे हैं, ना कि फैसिलिटेट कर रहे हैं। टैक्स है। तो ऐसे तो मुल्क नहीं चलता ना जी, ऐसे तो मुल्क नहीं चलता। आपको अगर ये हुकूमत सीरियस है, अगर ये बिजनेस फ्रेंडली है, आपको ग्रास रूट के साथ बैठना पड़ेगा, उसकी सुननी पड़ेगी। अगर आप कहते हैं कि नहीं जी हमें वही लोग चाहिए जो हमारे लाइक माइंडेड है, तो बस ठीक है आप चलाएं। तो फिर आप अपना जीडीपी, आपका क्या जीडीपी है, इस साल भी आप मुश्किल से 2% नहीं करेंगे। जी बिल्कुल सही कहा आपने। थैंक यू सो मच मोहम्मद अदनान, इतनी आवाम को जो है आपने इन्फॉर्मेशन दी, और आवाम को भी बहुत अच्छे से पता है कि राइट नाउ जो सिचुएशन चल रही है इसमें हर बंदा मुतासर है। और ग्रानो कतन को दे वक्त चिकम सूरत हाल दी मुल्क वाल वाकई ॾाढी अलार्मिंग दी, और हुकूमत त पकार से दो उस सख्ती सरा ते दे टैक्सिस वाल नोटिस वाखली और सिंगदा मोहम्मद अदनान खबर हो रैशनली सीजोनो मंद सोच कवल पकारदा और सीजोनो तलिश को मैनेज कवल ज़रूरत है, बिकॉज द हर शय चिकम दी मैस जोड़ शव राइट नाउ, और खलक वाकई दे जत मुतासर दी, हर कारोबार मुतासर है। मतलब कई वे खबर हुकूमत खुद शम कवल है, ओवरऑल हर कारोबार चिकम द डिस्टर्ब द राइट नाउ। रानो के तुन को आखिरी ओड़ा शब्दमा दमीन बस जो तबल पलमा सिर्फ और सिर्फ मुंसरों से। जी ग्रानो कतन को यो ज़िले बेतास होता पर खैर पख्तूनख्वा चे परीशे हर कले वही ग्रानो कतन को उम्मीद लरम चे मोहम्मद अदनान सर चुकम दा डिटेल डिस्कशन वसले नो तब तब आइडिया लगी दली चे दे वक्ता वाकई चुकम दी का ताजरान दी का मुलाजमीन दी का बिजनेसमैन दी राइट नो हर सड़े दे वक्त मुतासर दा और पर खैर हड़ताल वो रोज़ पखपलम डेर ज़्यादा मुतासर शवे मचियारा चिकम दा जुवन दुल ज़रूरी सामान दा मुझे अगर हम इवाव रजे चिल्लरी सुनो डेफिनेटली सोर तकलीफाती और का मुझे गोरू न वाकई दोई सर हम दा डेरे मसले मसाइल दी पकार द चाह हुकूमत दी सीरियस तरीके सरा नोटिस वाकरी। खैर गाना को तनको राइट नाउ मास सरा मुझे प्रोग्राम की मुझे यो बल मिलमा दे वक्त स्टूडियो के मौजूद दी अगवी हम द शायरी सरा डेर शौक लरी और डेर ज़ौक लरी और सर गाना को तनको डेर यंग द माशाल्लाह डेर टैलेंटेड दा और सर चिकम द खपल नोरे एक्टिविटीज़ हम दो जारी साथली दी राइट नाउ गाना को तनको मास सरा सना जान दे और अज़े गोता हर कले हुआ है मस्तरी मसी उठते हुए। अस्सलाम वालेकुम सिंह तासो। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ډیره زیاته مننه کوم ستاسو بیا د هم پښتون ټي وي بیا د اکرام سنگر ډیره مننه کوم ستاسو د ټول ټیم لکه ما د پاره نن داسې دي چې زه تاسو ونازولم په ټولو پښتونخوا کې ډیره مننه ستاسو تاسو هم یو جهان ور تاسو خپل مصروف ترین روټین کې ټایم راو باسله او چې کوم د خپل شعر او شاعري او خپل ژوند کې لګیا سمنډه ترډه کې او خپل مهنت کوي د پرم تاسو یو جهان ور ځکه چې زم چې د وخت پاکستان چې سپیشلی موږ پښتنو چې تاسو په شان چې کوم دی ینګ لکان چې د سیریس طریقې سره خپل کار سره مینا محبت کی زه په دې خبر ډیر زیاته خوشاله شوم چې الحمدلله موږ پښتنو چې ټالنت کمی بالکل نشتا دار تو ہے سنان جانتا سو مہندروال آئی تھنک سو اس کا ما غلط نہیں پروناؤنس کرے بخانه در نغواړم تاسو کوم د تخلص دا مہندروال دا زما ټول خپل نوم چې کم دی نه محمد سنان خان دی محمد سنان خان ادبي دنیا کې چې زما کوم نوم دی په شعر شاعرۍ کې نو هغه سنان جان منیروال دی سنان جان منیروال چې کوم دی منیری دا زما کلی دی منیری نو کلی نوم مې ورسره ټچ کړی دی سنان جان منیروال ها منیروال لکه هغه کلی ول نوم ورسره ټچ شوی دی خاص سنان جان لکه خلک اوس درته مینه سره سنان جان وای جان خو بس هغه ډېر خلک کوي ته زمونږ جان نو هغه شانتي بس صحیح دا ټکی هم د اردو ټکی دی اوکې خسنان شاعری شوق کلر آله او کلر ته محسوس چې ته شاعر جوړېدل سه او ته شاعري کولای سه نو اول خو تاسو خبره وکړه شاعري کله نه شوق راغی بیا مو خبره وکړه چې شاعر کله نه جوړ شو نه شاعر جوړیږي نه شاعر پیدا کیږي او موږ به دا زه به دا وایم چې شاعري د الله تعالی د طرف نه یو ګفت دی یو تحفه ده دا هر انسان الله تعالی نه ورکوي نو په دې زه ډېر زیات د لوی رب ډېر زیات شکرګزار یم چې ما له دغه ټیلنټ راکړی دی او د شعر لیکلو د پښتو ادب لپاره کار کوم ډېر زیات الله تعالی شکرګزار یم حسنان خبرې اترې خو ډېرې دي سویم چې خو څېرې خپل فیورټ شعر راته سناو کې زما یو درې ډېر شعرونه دي خو زما چې کوم د خوښې دي نو هغه زه ډېر زیات وامه او ما ته ډېر زیات ښه ښکاري نو هغه څه داسې دي چې ستا په مینه کې د سر په ماتېدو مین دی چې
چې ستا په مینه کې د سر په ماتېدو مین دی دا لیونی اشنا د ځکه په کوڅو مین دی او بېوسه پلارې په چرګ بانګ وختي دیاړی له درومي بېوسه پلارې په چرګ بانګ وختي دیاړی له درومي کمزر په زوی په ټیک ټاک او په نشو مین دی او دغې سړي ته ګوره دین او دنیا دواړه ګټي دغې سړي ته ګوره دین او دنیا دواړه ګټي هم جوماتونو ته ځي هم په میکدو مین دی چې درنګیر چاپیر تاویږي پتا نه دی مین چې درنګیر چاپیر تاویږي پتا نه دی مین سترګې د پرانه زده ښکلی په پیسو مین دی او وی خلک په چا باندې مین شي شاعري شروع کی خلک په چا باندې مین شي شاعري شروع کی خو سنان جان په حقیقت کې په پښتو مین دی ډېر اعلی بھائی ډېر اعلی سنان تا خو دا ډېرې داسې خبرې چې کومې نه د سپینې سپینې خبرې بچې وکړې لږ د بچې مزېدار لږ د سپینې سپینې بچې وکړې دا ټول تا په خپله لیکلي دي ماشاءالله بس لیکل چې موږ ته کوم راشي الهام و د هر یو شیز استاز وي د کوم فیلډ دی هر یو فیلډ شي لکه مطلب ته چې څه د آغاز کې نو خامخا به ته استاد خواته ځې نو اصلاح به کې کېږي او بالکل صحیح خبره کې لکه دا د پخپله ولیکل بیا د استاد سره ډسکس کړل بیا د هغه فاینل بالکل داسې ده زبردست ښه سنان دې سره تا خپل تعلیم وغیرہ هم جاري ساتې یا چېرته نوکري یا جاب شاب یا کاروبار هم کوې زه تعلیم اوس مې فرسټ ایئر وکړو زبردست او اوس سیکنډ ایئر ته شوم لکه ته خو ماشوم یې لا خو بیا او فرسټ ایئر دې وکړه سیکنډ ایئر ته راوړې جی اوس اچھا سبجیکټس دې کم دي سبجیکټ مې ساينس اغوستی دی ساينس ته زبردست او په نور زه نرسنګ کوم ډیپلوما الحمدلله جی نرسنګ هم ورسره کوي جی نرسنګ کوم په هیلث کې زبردست لکه ګرانو کتونکو نرسنګ هم کوي ماشاءالله شاعري هم کوي ورسره چې کوم د خپل ایجوکیشن هم جاري ساتلی ده ښه د نرسنګ شوق څنګه درلی نرسنګ دا دی چې د شاعر حضرات به د ډاکټرۍ فیلډ ته څنګه ځي بیا نه ولې نشي تللی لیشي زه وایم چې اول د خپل خلکو خدمت وکړي دا هم د پښتو ژبې خدمت دی بالکل موږ شاعرانو باندې په موږ فنکارانو باندې به دغه د پښتو ژبه ژوندۍ کړي دا زموږ نه ورکېږي بله چې تاسو د نرسنګ خبره وکړه ډیپلوما نرسنګ شو هغه د خلکو خدمت دی نو دغه ته مې خیال دی چې د خلکو خدمت وکړم ښه نو مخته چې کله ته فیوچر ته لاړ شي نو ته به مطلب دغه نرسنګ فیلډ ته راځې یا د شاعري چې به مخته ځې یا دوه سره به جاري ساتې دوی سره دا جاري ساتو نرسنګ او شاعري خدای دا نرسنګ کې لکه نن سبا موږ ماشاءالله نرس چې کوم دي میل سټاف هم زیاته جنکۍ خو نرسنګ چې کومه شعبه وه هغه موږ خلکو له چې جنکۍ کوي ډېرې زیاتې هلکان ډېر کم وه پکې نو فیملی دی وایي نه چې یاره ته دا نرسنګ څه لپاره کوې نو فیملی زما چې کومه فیملی ده نه هغه ټولو تعلیم یافته فیملی ده زما ماشاءالله زما والد صاحب چې کوم دی نه هغه د تماکو چې کومه کفنینو په هغې په ښه جاب باندې دی ښه تعلیم یافته دی او مور مې دغه شانتې لکه ښه تعلیم یافته ده زموږ خاندان دغه شان تعلیم یافته دی مطلب فیملی نه سپورټ لري چې لکه دا تو کولی شي بالکل زبردست ښه یو که بل شعر راته ووایي مزېدار غوندې داسې شعرونه دي چې څه دي حالاتو باره کې دي چې هر خوا ګناه د شیطاني روانه ده هر خوا ګناه د شیطاني روانه ده هر کار کې ښه دوکه او بیماني روانه ده ډېره او اوس مینه نشته او نفرت پکې بلا دی اوس مینه نشته او نفرت پکې بلا دی نو دا هم د قیامت یو نشانی روانه ده او دا د پکې ټولو پښتنو ډډالی وي چې کامونه د دنیا زی مخ پر وړاندې ترقي کړي کامونه د دنیا زی مخ پر وړاندې ترقي کړي خو برخه د پښتون لا تاواني روانه ده او یو دوه کسې لګیا دي ورته غوږ مې غلی ایښی ارې پکې تاسو ته ډالۍ وي چې یو دوه کسې لګیا دي ورته غوږ مې غلی ایښی په ژبه یې زما ستا کهاني روانه ده کمال او اشنا ته د سنان د خاموشۍ نه څه خبرې اشنا ته د سنان د خاموشۍ نه څه خبرې دا ټوله یې د مینې ستوماني روانه ده دا ټوله یې د مینې ستوماني روانه ده لکه ډېره خوږه شاعري کې ماشاءالله سنان الله دې نوره کامیابي درکړي ښه سنان دا راته ووایه چې شاعري چې نیم خلک انقلابي شاعري کوي اور نیم چې کوم د مینې محبت او رومانوي شاعري کوي او نیم پکې داسې کوي چې صرف او صرف د سپیرچل کوي لکه الله سره د مینې محبت اظهار کوي ته په کوم څیزات خوشحالي او کوم ته کوې زه خو انقلابي هم کوم مینې محبت معلوم ده او الله سره هم چې کوم دین سره دغه ده مطلب ته د ټولو باندې لګیا ځکه چې شاعر خو د سالم دنیا حالات ته ګوري او هر څه راټولوي په خپله شاعرۍ کې
ټول هر څه پکې دغه د په هر شي باندې خبره کوي خاصران قوم پرسته پښتو سره مینه لري ډیفینټلی قوم پرست دی خامخای شاعر قوم پرست دی نو پښتنو پرم لګیا ہے ژوند پرست دی امن پرست دی ژوند پرست امن پرست ژوندوم مینی په کاموم مینی او امن پرست او امنوم خوښي اچھا سران موږ پاره چې خلک وایي چې موږ پښتانه ډیر قوم پرست یو خلک دا وایي لکه حالانکه موږ خو ټول سره مینه لرو موږ خو د امن خبرې کوو موږ د مینې خبرې کوو موږ مهمان نواز قوم یو موږ خلکو سره ډیر زیات کوو خو بیا هم خلک وایي چې دا پښتانه چې کوم دا ډیر قوم پرست دي دې کې څه حقیقت شته او پښتانه خو دي داسې په خپل ځان مین دي په خپله خاوره مین دي او شته داسې مطلب تاسو وایو چې موږ په خپلې ژبې په خپل قوم په خپل نسل په هر شي باندې مینه لرو حالانکه داسې ده چې دا واقعي مطلب په خپل ژبې باندې موږ جان قربانو په خپل نسل باندې هر شي باندې خو موږ نورو سره ډیره زیاته مینه کوو دا نه چې موږ خلکو سره مینه نه کوو ښه سنان ټایم ګوله شارټ ته که چېرته بله مزدار غوندې شعر یا څه دې لیکلي ته راته ووایې تاسو خبره وکړه چې الله سره کم دغه نو هغه ما داسې لیکلي دي چې جی تل به دې ربه بندګي کومه تل به دې ربه بندګي کومه او ستا د محبوب عاشقي کومه تل به دې ربه بندګي کومه ستا د محبوب عاشقي کومه زه مجنون نیمه د لیلا مینه کې زه مجنون نیمه د لیلا مینه کې زه په حالاتو شاعري کومه او بس ته را درومه را په خوله شه کنه بس ته را درومه را په خوله شه کنه درته به څو مینت زاري کومه او غرور به زه په مال دولت ونه کړم غرور به زه په مال دولت ونه کړم مدام به خپله غریبي کومه او په دې لمبو لمبو حالاتو کې هم په دې لمبو لمبو حالاتو کې زه سنان ذکر د سپرلی کوم زه سنان ذکر د سپرلی کوم سپرلی مطلب دا دی چې د امن ذکر کوم صحیح لکه خوشحالي سپرلی امن محبت ذکر کوي ډیر الله خاصنان د موږ پلیټ فارم نه خپل ملګرو ته کولیګز ته پښتنو ته څه خاص میسج ورکونه غواړي میسج دا دی چې ژوند وکړئ ښه په مینه باندې د مور پلار قدر وکړئ د مور پلار چې ستا د کمې پورې ژوندي یو د هغې قدر کوئ چې ستا د وجې ستا مور پلار ته څه نقصان ونه رسي چې هغې مر خو حق دی مر خو هر انسان نه راځي خو خبره مې دې پورې کوله چې مور پلار قدر وکړئ امن وکړئ ژوند تیر کړئ په مینه باندې نفرتونه ختم کړئ دا میسج دی پښتنو ټولو ډیر را میسج او ډیر خوږی خبرې وکړې سنان ماشاءالله فرست ایئر او سیکنډ ایئر وال ماشوم د خو کتا سو وګورو نو ډیر میچور سوچ لري ډیر پوزټیو ډیر کریټیو او زموږ چې ډیر خوږی خبرې کوي په کار چې موږ ټول پښتانه چې کوم دي سنان په شانته سوچ ولرو امن وال محبت وال او یو بل ترقی خبره سره سوچ کو نه کې بس شاته روانیو په کار چې موږ نور مختلار شو ګانو کتن کو سنان موږ سره دا زکی چې کوم د خپل ریسپی مکمل کړی دا جی زکی پکوړې تیار شلې ها بالکل پرجنن کما کم پخله کړه سپیشل څنګه موسم بدل شوی دی هغه موسم مطابق ما مکمل مزیدار پکوړې تاسو مغامو ریډي شوی دي او تاسو کوشش کوئ کم نن کم دا سپیشل ریسپی کم جوړ کړی دا تاسو خامخا د موسم کې زال ټرایو کوم خلک په کلی کې اوسېږي حال دا کم سپیشل کم نورن خلک اوسېږي دا پکوړې دا ریسپی خامخا ټرای کوي او نه د پرشه ماشاءالله سنان دومره زبردست دومره وړوکی باندې ماته سړم سټوډیو ته رااله کنه مې دا کیس کم قسم شاعري وکړي څنګه کنا سو ماشاءالله دومره زبردست شاعري وکړه ډېر ماته خوند راکړه او واقعي سنان په شان د ماشومان په کار دي او دا ټیلنټ مخ رکوبه او د خصه شاعري کړل ثانک یو سو مچ زکی ثانک یو سو مچ زکی ډیر ذات الجمانه تاسو ولا چې تاسو سنان دوره تعریفونه وکړل او ګرانو کتن کو زکی ډیر مزدار غونډه پکوړې بکړې دي سنان ته بده پکوړې پیش کی چای مې بس نانوس کی خو فلحال ټایم شوه چې موږ تاسو نه دی وخت اجازت واخلو بیکاز ټایم ختم شوه زره خو مې نه کیده ملمانه ماشاءالله موږ سره ډیر ذاتی غپ شپ سلسله روانه خو ټایم شارټ تا زم چې ان شاء الله ک ژوند اجازت راکړه سبا پر سره نو شو نو ماتا او سنان تا زکیتا هم پښتو ون ټیم د وخت راکو اجازت سبا بتا سره بیا ملاقات کړي سبا پورې الله حافظ پاکستان زندہ باد